امن ٹی وی آفیشل چینل درنو مینوالو السلام علیکم دوستانو د پختنو سیمه نموړې جرنالیست او صحافی یوسف جان ولی امریکې ته لاړو او دا سکومی خبرې مجبور کړي او چې پاکستان یې پریښودو دا ټول حقیقت در سره نننې ویډیو کې شریکوما ویډیو تر اخیره را سره وګورئ کوم ملګری چې زمونږ د امن ٹی وی آفیشل چینل کې نوی دی نو مهرباني دیو کې زمونږ د امن ٹی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړي خوا کې ور سره د ټلې نشان هم ووهي دوستانو یوسف جان چې نن سبا په امریکا کې دی یوسف جان شروعات د خیبر ٹی وی پروګرامونو نه کړی چې بلا شهرت د خیبر نیوز نه حاصل کړی چې ډیر ښایسته پروګرامونه به کولو او د پښتنو په زړونو کې ځای پیدا کړی یوسف جان چې کله د خیبر واچ پروګرام نه کار کولو نو چې چرته هم د پښتنو سیمې کې څه واقعیا مخې ته راغله نو یوسف جان به هغه ټول رپورټ بطور د عبرت په پښتنو ته مخې ته راوړلو چې پښتنو مینوالو ډیر زیات خوښولو په دې وجه یوسف جان سپورټ هم په سوشل میډیا د هغه ټایم نه زیات شوی و یوسف جان چې کله د جنګیر جانې خلاف راپاسېدو کوم چې د پښتنو فلمونو اکتره جنګیر جانې کوم چې د پنجاب نوې ډمې راوستې او پښتنو ته به ګډولې د دې هر څه یوسف جان سرګندولو کوشش وکړو چې زه دا ټول حقیقت پښتنو مینوالو ته مخې ته کېږدم نو جنګیر او یوسف جان یو بل سره ډیر سخت وران شو او یوسف جان ته داسې څه خبرې مخې ته راغلې چې یوسف جان خیبر نیوز ته خیر آباد وې او خپل عام ولس په نوم باندې چینل نه کار شروع کو چې د یوسف جان مینوالو دغه چینل ډیر زیات خوښ کو دوستانو یوسف جان په هر ملک خپل مینوال لري چې نن سبا خپلو ملګرو سره د شلو ورځو په چکر باندې امریکا کې دی د ویډیو کتو ډیره مننه تر بلې ویډیو پورې پلویا لاس په آرام د خپل ځان ډیر خیال ساتئ د الله په امان.